السلام علیکم دوستانو، خدای دې وکړي چې ټول به جوړ او روغ یاست او د صحت جامې به مو په تن وي. دې ریکارډ کې موږ غواړو دوستانو CMD باندې کار وکړو، البته فولډر باندې دوستانو. یوزر باندې همدومره بس ده چې مخکې ریکارډ باندې هم کار وکړو یوزر باندې. خو یو شی ده دوستانو چې کوم کارونه چې موږ مخکې ریکارډ کې د CMD له طریقه وکړو، مثلا یوزر جوړول، یوزر ډیلیټول، دا کارونه تاسو کولای شئ د رن له طریقه هم وکولای شئ. عین کار تاسو کولای شئ د رن له طریقه کولای شئ. نو تاسو ته ښیم، راځو رن خلاصوو. مثلا موږ CMD کې یوزر جوړوو، دلته هم کولای شو یوزر جوړ کړو. دلته لیکو نیکټ سپیس یوزر، د احمد په نامه موږ تاسو غواړو یو یوزر جوړ کړو، احمد سلاش اډ انټر. اوس دلته CMD کې موږ تاسو چې کوو دوستانو چې د احمد په نامه یوزر جوړ شوی دی که نه. د یوزر جوړولو لپاره موږ تاسو لیکل نیټ سپیس یوزر. دلته موږ تاسو دوستانو ګورو چې د احمد په نامه یوزر جوړ شوی دی که نه. دغه دوستانو نه خو یو ځله بیا ګورو. نیټ سپیس یوزر احمد سلاش اډ. اوس موږ تاسو راځو دوستانو CMD کې چې کوو چې د احمد په نامه یوزر جوړ شوی دی که نه. نیټ سپیس یوزر لیکو، انټر کوو. دلته موږ دوستانو تاسو ګورو چې د احمد په نامه یوزر جوړ شوی دی. نو کوم کارونه چې موږ تاسو د CMD له طریقه په تیر ریکارډ کې ترسره کړو، هغه کولای شئ د رن له طریقه هم اجرا کړئ. مثلا کولای شئ یوزر جوړ کړئ او یا هم یوزر ډیلیټ کړئ. مخکې ځکه جوړ نه شو دوستانو د احمد په نامه یوزر چې موږ تاسې دا سلاش غلط کړی و، دا بل سلاش موږ کړی و. نو له دې طریقې کولای شئ دوستانو یوزر جوړ کړئ، یوزر ډیلیټ کړئ. کوم کارونه چې CMD کولای شئ هغه په رن کې هم کولای شئ. اوس راځو دوستانو CMD باندې کار کوو، البته فولډر باندې. څنګه کولای شئ فولډر جوړ کړو، څنګه کولای شئ فولډر ډیلیټ کړو، څنګه کولای شو فولډر هایډ کړو، څنګه کولای شو په یو کمانډ باندې څو فولډر جوړ کړو، څنګه کولای شو داسې یو فولډر جوړ کړو چې هغه ډیلیټ نشي. نو راځو دوستانو یو نوې صفحه اخلو، CMD خلاصوو. اوس موږ تاسې یو فولډر جوړوو. څنګه کولای شو د CMD له طریقه یو فولډر جوړ کړو. نو فی الحال زه C ډرایو کې یوزرز کې اډمنسټریټر کې یم. نو زه غواړم ډیسکټاپ کې یو فولډر جوړ کړم. دلته ورته لیکم چې CD ډیسکټاپ. CD په دې معنا ده چې یعنې چینج ډایرکټري فولډر تاسو ته تبدیلوي، یعنې کوم ځای کې تاسو غواړئ کار وکړئ. زه لیکم CD ډیسکټاپ سپیس ډیسکټاپ، یعنې غواړم ډیسکټاپ کې کار وکړم، یا فولډر جوړ کړم یا ډیلیټ کړم. دا انټر کوم. اوس موږ تاسو ډیسکټاپ کې قرار لرو. هر فولډر چې موږ جوړوو یا ډیلیټوو دلته ډیسکټاپ باندې جوړېږي او ډیلیټ کېږي. اوس زه غواړم یو فولډر د احمد په نامه جوړ کړم. دلته لیکم چې MD یعنې میک ډایرکټري، فولډر ته ډایرکټري وایي. MD میک ډایرکټري سپیس ورکوم د احمد په نامه، احمد. دا انټر کوم. موږ تاسې دوستانو ګورو چې په ډیسکټاپ باندې باید د احمد په نامه باندې یو فولډر موږ تاسو ته جوړ شي. فی الحال نه ده جوړ شوی. یو ریفریش کوو دوستانو، ګورو چې دغه د احمد په نامه موږ تاسو ته یو فولډر جوړ شو. بیا لیکم چې MD سپیس جاوید، د جاوید په نامه یو فولډر جوړوو. انټر. اوس موږ تاسو ته په ډیسکټاپ باندې یو فولډر د جاوید په نامه جوړېږي. یو ریفریش کوو دوستانو چې هغه فولډر راشي. دا د جاوید په نامه باندې هم یو فولډر موږ تاسو ته جوړ شو.
اوس دوستانو زه غواړم چې د احمد په نامه کوم فولډر چې موږ تاسې مخکې جوړ کړو دا غواړم له منځه یوسم یا ډیلیټ کړم. نو دلته موږ تاسې لیکو چې rd سپیس احمد rd ریموو ډایرکټري یعنی د فولډر د ډیلیټولو یا له منځه وړلو لپاره استفاده کیږي. rd ریموو ډایرکټري انټر باندې کلیک کوم. د احمد په نامه چې کوم فولډر د هغه باید ډیلیټ شي. اوس موږ تاسې ګورو دوستانو چې د احمد په نامه چې فولډر و هغه ډیلیټ شو، جاوید پاته ده. اوس دوستانو زه غواړم چې څو فولډرې په یو کمانډ باندې جوړ کړم. نو لیکم چې MD مثلا 1 2 3 4 5 شپږ فولډر اوس غواړم په یو کمانډ باندې جوړ کړم. کله چې انټر ته پریس ورکوم موږ تاسو ته به له 1 نه تر 6 پورې فولډرې په ډیسکټاپ باندې جوړې شي. یو ریفریش کوو دوستانو، ګورو چې 6 دانې فولډرې له 1 نه تر 6 موږ تاسو ته جوړې شولې په مسلسل ډول باندې له 1 نه تر 6 موږ تاسو ته فولډرې جوړې شوې. دغه دوستانو بیرته غواړم دوستانو چې په یو کمانډ باندې همدا 6 فولډرې ریموو کړم او یا یې ډیلیټ کړم. دلته لیکم rd سپیس 1 2 3 4 5 6. کله چې انټر باندې پریس کوو دوستانو دا 6 فولډره باید ډیلیټ شي. ګورو دوستانو چې له 1 نه تر 6 چې کوم فولډرونه موږ تاسې جوړ کړي وو دلته هغه ډیلیټ شو. اوس دا مخکې چې موږ تاسې د جاوید په نامه کوم فولډر جوړ کړو غواړو دا هایډ کړو. څنګه کولی شو د CMD له طریقه دا فولډر هایډ کړو؟ نو د دې لپاره یو کمانډ ده د اټریب په نامه باندې. موږ تاسې لیکو چې اټریب سپیس جاوید مثبت h یعنی غواړو چې هایډ یې کړو. کله چې انټر باندې کلیک کوو جاوید په نامه کوم فولډر چې ده هغه باید هایډ شي. موږ تاسې ته ډیسکټاپ باندې یو ریفریش کوو دوستانو، ګورو چې جاوید په نامه کوم فولډر چې دغه ځای کې وو هغه هایډ شو. څنګه کولی شو چې اوس بیرته له هایډ نه همدا جاوید په نامه چې فولډر وو دا له هایډ نه وباسو. بیا لیکو اټریب سپیس جاوید منفي h انټر باندې کلیک کوو. ولې دوستانو attribute is not recognized as an internal command. بیا یو ځل ترسره کوو دوستانو دا کمانډ. دلته دوستانو سپیل کې اشتباه کړې ده، اټریب سم نه ده. اټریب جاوید منفي h انټر باندې کلیک کوو. جاوید فولډر باید بیرته له هایډ څخه ووځي. ګورو دوستانو دغه د جاوید فولډر بیرته راغی. بل دوستانو څنګه کولی شو چې یو فولډر هم هایډ کو، هم یې سیستم فایلو ته تبدیل کو، هم یې ارچیو کو او هم یې ریډ اونلی کو. دا هم موږ تاسې کولی شو د CMD له طریقه اجرا کو. همدا جاوید فولډر زه غواړم چې هم هایډ سي، هم ارچیو سي او هم ریډ اونلی سي او هم ارچیو ته واوړي، سیستم وبخښئ سیستم فایلو ته واوړي. زه لیکم چې اټریب جاوید مثبت h هایډ سي، مثبت a ارچیو سي، مثبت s سیستم فایلو ته واوړي او مثبت r ریډ اونلی هم سي. انټر باندې کلیک کوو دوستانو. په بخښنې سره چې موږ تاسو دوستانو بیا اټریب ته یو ټي ورکړی ده ځکه کار نه کوي. راځو دلته اټریب ته یو بل ټي هم ور اضافه کوو. نو دا کمانډ په سم شي. کله چې انټر باندې کلیک کوو دوستانو بیا څه مشکل ده، اټریب ته هم 2 r ورکړي دوستانو. یو r پاکوو، انټر باندې کلیک کوو. اوس د موږ تاسې کوم فولډر چې د جاوید په نامه جوړ کړی وو
هغه به هاید هم سي، سیستم فایلو ته به هم واوړي، ارچیف به هم سي او ریډ اونلی به هم سي. یو ریفرش کوو دلته دوستانو، ګورو چې هغه فولډر هاید سو. نو اوس که چیرې دوستانو موږ تاسې بیرته غواړو چې دا فولډر له هاید نه وباسو، دا خو د سی ام ډي له طریقه هم کولی سو، او کولی سو دلته یا فولډر ته راسو یا مای کمپیوټر خلاص کو، ویو باندې کلیک وکړو، دلته د فولډر اپشن له طریقه هم موږ تاسې کولی سو چې هغه هاید فایلونه له هاید څخه وباسو. نو کله چې زه شو هایډن فایلز بیرته ټیک کړمه، اپلای اوکې باندې کلیک وکړمه، اوس راځو دوستانو ډیسکټاپ ته، دلته یو ریفرش کوو، جاوید په نامه کوم فولډر چې ده هغه له هاید نه وځي، ځکه چې موږ تاسې دا فولډر هم هاید کو، ارچیف هم کو، سیستم فایلو ته هم واړو او ریډ اونلی هم کو. نو بیرته موږ تاسې ما کمپیوټر ته راځو، ویو ته راځو، فولډر اپشن ته. دا فقط دوستانو داسې نه کېږي چې یو شو هایډن فایلز فولډرز اینډ ډرایوز باندې موږ ټیک وکړو او دا له هاید نه وځي. موږ تاسې دا فولډر سیستم فایلو ته هم اړولی ده، نو د دې په خاطر باندې موږ تاسې دغه اپشن چې هاید پروټیکټډ اپریټینګ سیستم فایلز دا هم باید له ټیک نه وباسو، اوکې باندې کلیک کوو. اوس راځو ډیسکټاپ ته، ګورو چې جاوید فولډر له هاید څخه وتلی ده. کله چې موږ تاسې د جاوید فولډر باندې رایټ کلیک کوو، پراپرټیز ته راځو، اوس دوستانو موږ تاسې دلته ګورو چې دا فولډر هایډن ده، له هاید څخه دلته موږ تاسې نسو ایستای، چې هر څه وکړي له هاید نه وځي. دا ولې؟ دا فقط موږ تاسې کولی شو بیرته د سی ام ډي له طریقه دا له هاید څخه وباسو، له دې طریقه موږ تاسې نسو کولی. که صرف موږ د سی ام ډي له طریقه یو فولډر اټریب جاوید مثبت اچ لیکلی وي، بیا دلته هم له هاید نه څخه ایستلی سو، خو اوس یې نسو ایستلی. اوس موږ تاسې راځو بیرته مای کمپیوټر ته، ویو فولډر اپشنز ته، ویو باندې کلیک کوو، ډونټ شو هایډن فایلز دا هم ټیک مارک کوو، او هاید پروټیکټډ اپریټینګ سیستم باندې هم ټیک کوو، اوکې کوو یې، ګورو چې جاوید فولډر بیرته هاید سو. نو دا بیرته که موږ تاسې وغواړو د سی ام ډي له طریقه دا فولډر له هاید څخه وباسو، له سیستم فایلو څخه، ریډ اونلی او ارچیف څخه یې وباسو، نو موږ تاسې بیرته راځو سی ام ډي کې اټریب لیکو سپیس جاوید منفی اچ منفی ا منفی اس منفی آر لیکو او انټر باندې کلیک کوو. اوس موږ تاسې ګورو دوستانو چې د جاوید په نامه چې کوم فولډر موږ تاسې جوړ کړی و هغه له هاید څخه ووت. اوس که موږ تاسې د فولډر باندې رایټ کلیک وکړو، پراپرټیز ته راسو، دلته موږ تاسې کولی سو چې له دې طریقه هم فولډر هاید کړو یا یې له هاید څخه وباسو. او که چیرته موږ تاسې ساده فولډر مثلا دا جاوید فولډر هاید کو، تنها هاید کو اټریب جاوید مثبت اچ داسې که چیرته کو دوستانو دا فولډر فقط هایډیږي، هاید کیږي. یو ریفرش کوو دوستانو، ګورو چې موږ فولډر هاید سو. نو که چیرته موږ تاسې دوستانو کمپیوټر ته راسو، ویو باندې کلیک وکړو، فولډر اپشنز ته راسو، ویو ټاب ته راسو، او دلته شو هایډن فایلز باندې کلیک واخلو او اوکې کو. اوس راسو ډیسکټاپ باندې هغه فولډر د جاوید په نامه چې و بیرته له هاید څخه وتلی ده. که په دې باندې رایټ کلیک وکړو، پراپرټیز ته راسو، له دې ځای څخه هم موږ تاسې کولی شو دا فولډر له هاید څخه وباسو او یا یې هاید کړو. مخکې هم نسو یې کولی، ځکه چې موږ سیستم فایلو ته هم اړولی وو، ریډ اونلی هم کړی وو، ارچیف کړی هم وو او هاید کړی هم وو. اوس له دې ځای څخه هم موږ تاسې کولی شو دا فولډر له هاید څخه وباسو. دا طریقه اوس څنګه یو فولډر هاید کولی شئ، سیستم فایلو ته اړولی شئ، ریډ اونلی کولی شئ او ارچیف کولی شئ. بل دوستانو یو څوک تاسو ته وایي چې داسې یو فولډر جوړ کړه چې هغه ډیلیټ نشي. نو کمپیوټر کې دوستانو بعضې فولډرونه دي
په بعضې نومونو باندې موږ تاسو نشو جوړولی لکه کان په دې نامو باندې موږ تاسو فولډر نشو جوړولی کام 1 په دې نامو موږ تاسو فولډر نشو جوړولی تر کام نو پورې دا فولډر موږ تاسو نشو جوړولی LPT 1 موږ تاسو دا نامو باندې فولډر نشو جوړولی تر LPT 9 پورې PRN په دې نامو موږ تاسو فولډر نشو جوړولی ځکه چې د وینډوز بعض فایلونه دي چې په همدې نومانو باندې دي نو په دې نامو باندې موږ تاسو ته اجازه کمپیوټر نه راکوي چې موږ یو فولډر جوړ کړو یا فایل جوړ کړو او یا یې ډیلیټ کړو اوس که چېرته زه راسم دوستانو دلته ډیسکټاپ کې یم غواړم د کان په نامه باندې یو فولډر جوړ کړم راځم MD میک ډایرکټري د کان په نامه یو فولډر غواړم جوړ کړم انټر باندې کلیک کوم دلته موږ تاسو ته مسیج راکوي دوستانو چې د ډایرکټري نیم از انوالید یعنی په دې نامه موږ تاسو فولډر نشو جوړولی خو موږ تاسو غواړو چې په همدې نامو باندې فولډر جوړ کړو ځکه موږ تاسو په همدې نامو فولډر جوړ کړو هغه هېڅکله ډیلیټېږي نه نو زه راځم په همدې نامو یو فولډر جوړوم د CMD له طریقه زه لیکم چې MD space double slash dot slash C drive کې C double dot slash users slash administrator slash desktop slash د کان په نامو باندې یو فولډر جوړوم کان دا ادرس موږ ورکړو دوستانو دې په خاطر باندې چې C drive کې users کې administrator desktop یعنی desktop باندې موږ غواړو چې دا فولډر جوړ کړو بل ځای هم کولای شي جوړ کړئ C drive کې D drive کې بل ځای کې هر ځای چې تاسو وکړئ ادرس ورته لیکئ هلته جوړیږي موږ تاسو ولیکل چې MD میک ډایرکټري یعنی یو ډایرکټري جوړه کړه یو فولډر جوړ کړه دا طریقه ده چې په همدې طریقه یې تاسو جوړولی شئ ډبل بیک ورډ سلاش ډاټ سلاش کوم ځای کې غواړئ چې جوړ کړئ موږ ورته لیکلي چې C drive کې یوزرز کې اډمنسټریټر کې ډیسکټاپ باندې د چش په نامه د کان په نامه باندې یو فولډر غواړو جوړ کړو کله چې انټر باندې کلیک کوو دوستانو موږ تاسو په ډیسکټاپ باندې باید د کان په نامه یو فولډر جوړ شوی وي اوس زه یو ریفرش کوم دوستانو دلته ګورو چې موږ تاسو د کان په نامه یو فولډر جوړ شوی ده دا فولډر زه اوس غواړم ډیلیټ کړم دوستانو زه اوس ګورم چې تاسو څومره زور لرئ هر څه چې کوو دوستانو دا فولډر په مخکني سره چې پس هر څه چې کوو دا فولډر نه ډیلیټېږي دوستانو که زه دلته شفټ ډیلیټ باندې هم کلیک وکړم انټر یې کړم دا فولډر نه ډیلیټېږي او که راسم دا مخکنی فولډر چې د جاوید په نامه موږ جوړ کړی و دا که ساده ډیلیټ باندې هم زه کلیک وکړم دا ډیلیټېږي یس ګوره دوستانو چې جاوید په نامه فولډر ډیلیټ شوی له دې ځایه څخه ولې نه ده ورک شوی په دې خاطر یو ریفرش باید وکړو چې هغه ډیلیټ شي ګوره دوستانو مخکنی فولډر چې د جاوید په نامه موږ جوړ کړی و هغه ډیلیټ شو او د کان فولډر باندې که موږ شفټ ډیلیټ کوو او یا ساده ډیلیټ کار نه کوي دا یې طریقه ده دوستانو دا یو ډیره مهمه طریقه ده دوستانو چې ډیري هغه خلک چې کمپیوټر ساینس یې هم ویلی ده خو په دې طریقو باندې نه پوهېږي نو که چېرته وغواړو چې همدا فولډر اوس بیرته ډیلیټ کړو دا یوازې د CMD له طریقه موږ تاسو کولی شو چې ریموو کړو یا یې ډیلیټ کړو نو بیرته راځو R ډیلیټ کړو ریموو ډایرکټري ډبل بیکورډ سلاش ډاټ سلاش C کولن یا ډبل ډاټ slash users slash administrators slash desktop او کوم فولډر د چش په نامه ده د کان په نامه باندې موږ تاسو فولډر جوړ کړی دا غواړو چې ریموو کړو یا ډیلیټ کړو انټر باندې کلیک کوو دا فولډر به ډیلیټ شي دوستانو یو ریفرش کوو ګورو دوستانو چې زموږ فولډر چې د کان په نامه موږ جوړ کړی و ډیلیټ شو نو دا و د نن ورځې درس دوستانو خدای دې وکړي چې یو څه مو ترې زده کړي وي تر بلې ویډیو تر بله درس هم په الله پاک باندې سپارم ښه وخت الله مو مل شه